السلام عليكم، امید لارم چې تاسو ټول بخوي. دا موږ سره بلشان راغلي فول کیټ ته چم پکاري ان شاء الله کم رېډ باندې بدر ته ملوي. تاسو کتل شي ډېر زبردست وایټي دا کلورونه یې پکې ټولم خسته کلورونه یې یو یو کلر دبل نخسته داور انشاءاللہ خور آئیٹی آئیٹی چمپ کاری مصر رابطہ کولیشن ټول ښایسته کلرونه یې د وایټ دی کلرونه پکې وګورئ لرم چې ټول به مو خوښ وي دا یو کیټ پاتې دی لکه د چا په کار وي نو ضرور میسج وکړئ سوله کلر دی دی کې تاسو کتې شئ دغه د خپل ډبې زمونږ دکان نوم دی افریدی کاسمیټکس چم په کمنټس وکړو هغې دپاره به کم ریټ باندې ورکوو بالکل کم ریټ باندې به ملاویږي اسپیشل ډسکاؤنټ سره به تاسو ته ملاویږي.